لندوی غنیمت دے دا بیشرم جن پا جن دا حساب مد پرمکا جائداد یو ہم رکھی جی بس لمرگ دا فقیر او دا نواب الک شہزادہ جی دا فخرالدین دے روزی شی پا مانزہ کے نرازی چی سجل دے کاکا آغا خوٹیر منزگزارا سڑے دے خودے خبر چی نا جوڑ دے آو کا نبی آوازی چی وشو جی تپوشو گو ولی چی دا بیمار تپوس کو لہم دے لے سواب دے رازی زی چی دو پا کاملوں کے پختن غنت نر نشتا چاوے دا چی پا دریاب کے گوہر نشتا الک پخیر فخرالدینہ بلے نا جوڑ دے سر چی جمعات تا مانزل لینے آتی صدا تو احمد بارخان کاکا دزمکی آغی مقدمی دا خی توخی ویستا ہر اوز دا عدالت شک کری دی او زیمہ دا سخکاری چی عدالت شتا خو انصاف نشتا پا اللہ بھروسہ ساتا فخرالدینہ انصاف کولو والا شتا آغا بضرور انصاف کئی بلے چی دا زموگ ایمان دے آوان بچی بچی پا دنیا کی تعلیم تیر لی دولت دی خب انہوں نے سبق وایا بس کموری زب پک پلو رم سما شم خونے میں دا تس پتہ دا مور تا خود سور لے و دس اس نے جو برابری اور زو خوبے ما چی تعلیم دخ پل زرگ وقی در کی سو سوزر میں در تبیلی چیز اس پاپستر کو کیوخ کی نشم لی دی زبا چی نا وقت کی گی اس کل تزان رسو پاس شبا شبا زویا یا اللہ خیر اللہ بابا را زماز بابا بچے تیار شو آبا بابا جی تیار شو گورا بچے خب شوق سبق وایا ہاں سنگا چیستا پلار دخپل وطن دا پار زان قربان کرو تاسی تو ہم خپل خاندان اور کون نوم رو خانہ کے بس بابا جی تا دعا پا کر دا جب اچھی اللہ بھو سلام علیکم بابا جی سلام علیکم موری چاچی دا خپل مشہران پر وینا عمل کردے آگا خدا ہیچ چلی نبا درنگئی بائی گنا پالو ملا بچا بارشو نسو بارشو غاد بارشو او سوائی گنا بچا بارشی تو آیا ربی گمولا کٹ والا پیسی خوکی رکھنا دادی سنگا نن گٹ زما دا نن مٹو خالی لسکور دا لیگم یاد ساتے خواہ تم آئے گا نا جاتا بات توریا جاتا دی جوارگر سر سر پارا والاری بھی شرم اوزو خو جواری نکو ممور اوزو خو شیر بادر تا والارو ما شیر بادر شیر بہادر صاحب تو بیماری نے خبر کرو مائی تو تپوس لمبر شم تپوس تو بالکل ٹھیک ٹھاک ماشر صاحب خوشیر بہادر چرتا دے اختار نا شپگا مروز ہے چی اسکول تن راضی آغا وے چی نکم بیمار دے تا تسو ہے ماشر صاحب تا سنے کاکا جی میم دا تا پوس کو زمان ہو کا زمانا چی شیر بہادر سمرل میں جوار کرو خطو خدے پامان کاکا جی سوچ بتا سمانی
خپل سویکار نه نی چې زموږ په امیدونه خوږ غوړولې اچھا رشتیا ویلې دي چې بدو نه ښه او د ښو نه بد پیدا کېږي شیر بادرا اے شیر بادرا ولی سی چلی وہ نکے دے سی چلی شو نا نا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ ڈاکٹر صاحب دس وشو دس دوا کرے خدے دی بخری چې دا چا هیڅوک نه وي نو د هغه لا پاک وي دا دنیا ډېره ظالمه ده بچې دلته به چاته سوال نه کوي په زور به د خلکو د خولې نوړی شوکې دا راته ووایه بچې چې ستا نوم څه دی شیر بادر خان دا څه دي دا خو تمانچه ده تمانچه
تماچا دا چې پچا کیږي کنه نو هر سبید بسیار وی بچي مشرانو ویلی دی چې نن په غلا او جنگ په وسره کیږي دا واخله بچه روبا سا پیسی درسی که بچه نزو روبا سا پیسی سو شرم خواه درکم بچه درکم دا خواهجی با خبر آده چی مانا بدا پا مالا گیا درسی هم کرده بچه نی وخت ختم شوی دی شیر بادرا او بیا د غړې ستنې د چنت ځاخونه کی کنه تا ډیر نا وخت تک شیر بادر د وخت غلام نه دی وقت شیر بادر غلام دی Thank you.
قربانيه قبل قول استنى عشان جانا قربانيه قبل قول استنى عشان قول فجلك درت فمك قبل تروانه بچی داجی زما د مرګر سالګره د حال تروانه ګور لیلا زما یو خبره په غور ووره زدا منم چې تا بار ملک تعلیم کو خدا من ته پختو دي او دا جامع او دا لباس د تا سره خنخ کاری ایا خو د خزه کالی دی بچی زدا جامع بدل کا او پرونی پسر کا زب بچی ډیره خدا ها السلام علیکم مرخانا وعلیکم السلام ګډ شیطان څنګه دې پیښ وکړه ګوره عمر خانا خلکو خو زه اوچ په موچ بدنام کړی ما خو څه وکړم چې تر څو پورې غیبت او چغلي ونه کړم او دوه کسان خپل کې ونه جنګوم یاره نور وټی مې نه ازمیږي ځکه خو خلک مات همیشه گوٹ شیطان وی گوٹ شیطان آخر تو پھر سگواڑے خبر ادا دا عمر خانا چه دا شمشیر خان دسمک سودا نشی کے دے آخر ولی دے دا پارا چه ترسو پوری شیر بادر جون دے دے دیوی مور زم دا قبضی آغشتو جرت نشی کولے په پیسه کې ډېر لوی طاقت دی په غر کې هم لار وباسي ته بالکل ټیک وای خو ستا کار یو سړی کولی شي څوک دی هغه دا هغه نوم دی میر غضب میر غضب بابا میر غضب د جیل راغلو میر غضب د جیل راغلو میر غضب بابا میر غضب بابا انا کتاب میر غضب راغلو لپا مجھے جو کرا پاپا تو نونو کے غٹولا نیا کے تلے سیٹا میر غضب راغلو میر غضب دا پتر فیر آئی اے میر غضب سوک دی تیری ماں نہ خسو میں نہ جا کو ٹکے گو پھر خسا پھا لو غر سے بھی بھک کرو ماں ٹھیک ہے کا خسا پھا لو لکھتے ہیں لکھتے ہیں لکھتے ہیں لکھتے ہیں لکھتے ہیں لکھتے ہیں توبہ توبہ میرے غضب رہے یا اللہ خیر میرے غضب رہے براکاتے نو توب دیر شیر بادر
تاسو نه وار پار خطا کړی دی. شیر بادر د دې علاقې ډېر لوی بدماش دی او د قانون مرګری دی او یو سرتیز انسان دی. د دې علاقې عزتدار دی، هر څه مني خو ظلم بالکل نه مني. او څوک چې ظلم کوي هغه بغیر مرګ نه پرېږدي. هغه ته دا پته نشته چې زما نوم میرغضب دی. او میرغضب چې کله په غضب کې راشي نو بیا خپل پردي نه پېژني. سړي نه پوري نه پوري وځي. حساب کتاب ختم دی د زړګي سره. دا خو د سود پیسې دي. او بیا که خیر وي په مخ کې میاشم په دقه ورځ هم دقه شان نوټونه به راوړې. ګني نو سود در سود به په تا رقم زیاتېږي. اوس ورځه او نیغ په دې لاره ورځه. وایه که نه شیخه ته ولې ولاړې؟ کېنه کېنه کنه د زړګي سره چې تا سره هم لږ حساب کتاب وکړمه. وایه که نه. زه خو ستا دې سود تباه او برباد کړمه. پنځه زره روپۍ مې در نه اخېستې وې او پوره څلوېښت زره روپۍ مې در له درکړې. خو بیا هم ستا سود ختم نه شو. وه ظالمه، اوس ته ماته ووایه، ته به کډه په سر سره د دې ماشومانانو چېرته ګرځم؟ چېرته ګرځم ظالمه؟ ستا د دې خشخاشي ګیرنه قربان ګلاب شیر د چا په کډه وډه هیڅ غرض نه لري. یو خبره یاد ساته ځوانه، تر څو پورې چې تا زما اصل رقم او د سود رقم په دې ټیبل باندې نه وي خوندی، ته د دې ځای نه بهر ته نشې تللی. تر هغه وخته پورې به ته او ستا دا ښایسته ښځه او دا وړوکی ماشوم ما سره به په دې کمره کې بندیوان پراته یی. خدای د پاره، مونږ ډېر غریبانان خلک یو، مونږ سره ګزاره وکړه. زه ګزاره کوم خو زه خو په خپله ډېر مجبور یم ګلې. څه وکړم د سود په کاروبار کې اډو د ګزارې هېڅ گنجایش نشته دی. د خپل خاوند ته دې ووایا چې په دې رجسټرۍ باندې دې دستخط وکړي. بس تاسو مزګار او زه پرزګار. په ګلاب شیر باندې ستاسو دا جړه او فریاد اثر نه کوي، ځکه چې د ګلاب شیر زړه د کاڼي نه جوړ دی. د کاڼي نه اجاړئ او ښه په چغو چغو اجاړئ چې تاسو سره دا ټول کلم په جړا وي. نه د ګلاب شیر په صحت باندې اثر نه پرېوځي. اوس دلته خریس کوي او نیول مه ورکولي. چاغه مشه مېلې، د الله تعالی دنیا ډېره لویه ده. زه به خپل ځان خرڅ کړم خو تاسو به دلته یوې شپې ته هم پرېنږدم. خدای دې دا سودخوارو تباه او برباد کړي، دله دې خدای سزا ورکړي. جارمه زه راځم. شیر بدر څه؟ او زه ستا مرګ د سودخور بچیا. ستا د لاسه خو ډېر کورونه روان شوي دي. ستا د لاسه خو ډېرې تور سرې کونډې شوي دي. او ستا د لاسه خو ډېر ماشومانان یتیمانان شوي دي. او ټول عمر تا هغوی پورې خندا کړې ده. خو نن نن به ته جارې او هغوی به خاندي. هغوی به خان ماما ماما دی مړ کړه، هسې نه چې سبا بیا راشي. دی به ژوندی پاتې کېږي بچې، نو اله به بیا په تاسو پسې راځي. پوه شوې؟ شیر بادره ماما کا، زه به دا سود دا کاروبار بالکل نه کوم. زما دې په توبو توبۍ. او ماما کا د ظالم لپاره معافي نه، د مرګ سزا وي د مرګ. ها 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 ها
اکا دکا تکا ستا دا هرو دا جنت وعده بکیگی زمالنگ مال دلتا کی سراکا لکا داسه تاجی رازا بچه رازا تاجی شکر دا اللہ اوباسا شکر اوباسا چی هر سیل دیر تیر در کری دی تاجی ما دا لگی پیسی بکاری دی پیسی دیرے بچے پیسی دیرے پیسی دیرے بچے ما سر دا نه روپی دی دا پینزو روپو بچے اسکم دا دو روپو بنا سوارا خلم دا دو روپی دستا تاجی دو روپی خونن سبا فکر اب ناخلی دا واخلا بچه تی دا زور سخبره دا پیسه ما دیر پگرانه گتلی دی نواب خانه بچه وادا جی تش بنامه نواب خانه ما جیب کی تکا پیسه نلره ما سچل نواب خانه بچه لالا زما پیسه پکاری دی او دا جی اوڑو پیسه نرا کئی او بچه دا دی کنجوس نبتت سخواره اخپل رور تا دوا که پیسی دیره بیگام ام دوٹ رکا دا کمری دیره نو پاس کری دی آو که دا دا واقع مده دا پیسی خودی رزیاتی دی او نو سی چلو شو بچه لاچا خواهش سرپ پوکا چی خلکو تا پتا ہو لگی چی دار چار رور ده تا دا شیر بادر روری دا شیر بادر آو که دا چی زما جی بابا دی نو لالا دی زنده آبادی آه او بابا دی مرده آبادی صده اوه اوه یاره تا تا مثله دی میلی گوره شیر بادره بچه دا رکستا دا لاسه سر تا اوخاتو پوشوی او دا تو هم تا خراب کرد هر سد خراب تو راب کرولا واز ما کنجوس بابا او زه چا خراب کرم تا نصیب خراب کرد وره ده کارون بودی خزانه ده جمع کرده ده او یو سوید ده پریده چه اخپلیش شرط کهی گرزی را گرزی اخپلی غزل و چاربی پی وی او که خوشاله وی او هر وقت جیب بمبات وی نو خلق به عزت کهی او پی عزت بوه تا گوری تا خبره خودی ٹیک ده شیر بادره بچه خوزه ده تیران چه پا دوم را پیسو بانده ده کهیس اما وی چه چه سر تانکا من که خونه ده والی زو خدا ده خوده نگوارم دا تا چه دوم را ده قارون خزانه جمع کرده نستا سر خیل ده بدا سر قبر تاوری گورا زو خواه ما چه خوده پاک دیده ده چکر چه تا ده و خسته جینه سرو چلی چه آقا جینه من پسر جوڑه که پسر دوله که او کلی روانه او دونگی سرنی گگی گی او ده کور تهره آولو او ده اگه وادوشی او ده لس بیاش ده پر واره واره ماجومان ستا پسینه باره تو بوده وی بلا زتا دختای غوارم تما دختای غوارا یو مینه یو ارمان ده یو سوال بکو دوارا زتا دختای غوارم تما دختای غوارا زتا دختای غوارم تما دختای غوارا Thank you.
ګلونو کې دن غاړم ګلونو کې نن غاړا ګلونو کې دن غاړم ګلونو کې نن غاړا ګلونو کې دن غاړم ګلونو کې نن غاړا یو مینا یو ارمان دې یو سوال بکو ځوانا تا دختای غوارم تما دختای غوارا تا دختای غوارم تما دختای غوارا تا بانوسیا دا اجرم بدیر خواخته چه اسکا چه دیبا بیا بوزو از روخو مغواری چه تا طول عمر ماتارا ناستا وی او ماتاتا کته او تا ماتا کته او چیزی نوی نو بیا بدی چاتا کتل بیا به ما ته قتل ولی زه چانه کمیم شه او بیڑا چپا ہووی زو دے لیوانا نیم دے لیوانا نیم چه اس کا روٹے اخرا و موخ کے دیر چا زم مڑا زم ما بوکنگ شوی دا وقلا تیل روپای قربانو شوم قربانو شوم وای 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 نازک زیدا پروتو شوم لو تا برت مخایا تو خو نہ خدا اور نہ نادے زما ما شو کے تا ولے گورے خپا کے گا ما سیر سیر تا خو زان شرم ولے دے پل دیو مرتا دیو گورا او دے کچا غټه تا وګورا ته خدا دې دا ټینګم نه دا خو زما غونته د ځوان کار دی او ناس نه تا ته خو لا خانه کېم نه نات او مونږ سره کی کان جان دی نو ټینګا تا وای یالکا لالک ډولی ووالو او ګوره لالا دې مونږ هر ورځ وهي ها دې تا وایو ته ته ګورې ولې تینې شي والے ورشا په دې سر ته تو شړکه و باسا ورچا وا دا سکا دا سکا وا ته په دې ګورې وا ما چې دې دا چې یې کوتا ذالک شیر بادرا دات سکے دا خلق تخپلو کی ولی جنگ ہے کاکا زغوارما چی دا دے خلقو پا ضرورنو کی دا خپل حق گوختو طاقت پیدا شی او دا دوی دا دی ضرورنو یر لری شی او کتا غوارے چی دا بزا پا خپل کلم یا پا خپل اخبار بانی ختم کما نو دا هیچ چری نیشی که ده کاکا هیچ چری نیشی که ده زما اخبار معمولی مگران شیر بادرا زما اخبار چی چا پسی شی نو تخت دی تخت شی زبا یو رستا تخیم چی زما پا اخبار کی سرون را زور ده خده دیو که چی ام دا سیو شی کاکا ام دا سیو شی او که دا سیو نشو نو بیادا پیگ زم بزب خو زمان پر ترخ کار وقت پروتوی دا دل بکار اخلو ددنا پورا شل کال تیر شو خطا ڈوے نا چھتا دی بدن سے میں مور تا پوسو کم تا تا ڈو داخ پلا مور آیا دیگی نا مور آیا دیگی نا مجھے میرا ہوا شیربادارا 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 اے خوری پک پلا خوری دا کور ایستی دی او اوسو پسی جارے ہو یادے یہ
آخر موریم تکور نمیستی دی تسرد نخوی نشم استی کنا خب بیام زمان هم دکا یو دوا دا چاگا هر چرتی خوشحال دی خوشحال دی داسه خوب لیدو لیدو خوشاله وما Thank you.
غضب خانه تو او دلته ستاس خیالو چې زبا دو لومر په جیل کې پروت یم ستا قانون خدا وی چې قلم قدم او قسم با ډېر په سوچ چتوی نو بیا تا دا ولې سوچ ونکو او مال دې سزا راکا جسد اس تزتا لکم سزا در کوم ما پتے دیر خسوچ کرے دے آکی او دیشت کردی ہم شویدہ سمرہ دا شرم خبرہ دا چی دا پولیس پا موجود گئے کہ دا شریف و خلق کو جن محفظ نہ دے سر ما تا خدا سے خکاری چی زنگ پا دی پولیس والاو کے سو غدار دے دا خود سراسر زمون دا مائت میں بدنامی دا سر مونگ دے بشت دفارا انسپیکٹر انتخاب کرے دے سوک دے انسپیکٹر دلاور سر دا انسپیکٹر دلاور خان دے دلاور خان کمی علاقے تا چھ منگستا ٹرانسفر کرے دے اگر دیر خطرناک علاقہ دا دیر احتیاط بک ہے ازو امید لرما چھتا وہ پخپل مشن کے ضرور کامیابی گے سر نفرس پلا رکی راکلو والا ایر خطری تزا تیاری او انشاءاللہ دیر زر بزا حالات کابو کم او دا علاقہ و دا مجرمانو نصفا کم سر خیر بخیر گوڑ شیطانا کینا سنگر آگلے الا با خبر سے چی تارو جا بے لور سے نا اخبار دے قتلے دے تا دا خلینے میں چرتا سم خبر وانو رے دا گھٹ شیطانا اخبار نویس خستا خلاف دیر لوی بیان لکلے دے کستا اتصاب شروع شو مرخانا نو تب ہم یورز دا ملک پیدے او تخت بدلتنا دا عمل پریدم او کنے پریدم خدا اخبار نویس پرانا پدی دنیا جندی نہ پاتی کی گی عمر خانہ تا فکر والے کے آخر منگا تا کم مرض داریو حکم کوا نو بیاستا پیوا شاربا منگا ہر یو انسان لکتا گازرے کوتا کوتا کو بیا ورش ہے اوہ اخبار نویس ختم کئی داغ نور نوچے تکے چیندل پارا سوک زما ہونتے دا خان مخیتا دو دری دو جرات نکی جرات چل لو بچی نی سنو شو بابا پر کمی پور بدا لکل کے بچی تر سوچ زما پا بدل کے ساوی زبا زخپل کلم پا زور دی ملک نا قتلونا تماکنی او دی شدگردی ختمو خو بابا تا یوازی تا دی خلکو ٹھیکا خلا داغشتی کنا بچی زمونگا دا ملک کلم پا زور آزاد چھوے دی کمونگا خپلا دے ملک خدمتو نکو نو سوگ بے کئی خو بابا دیکھ اس تا سے فیدہ دا بچے تا یواز زمانا دا ٹول بلک فیدہ دا او بیادا کار دو نکم بلیو نکی نو سوگ بے کئی اگر دا چا خبرا
چی خوشحال زده سبق سوک چال از ننگ ورکی باچا خان نشتا چی جامول بسنو رنگ ورکی نبیا زم ستالوری ما ستا پا کلم نوی کسنی چی ستا پا عزت او پا دی وطن اخپل جان قربان کم شاباس بچے خد بچے دا وقت کی گی زمس دفتر تا زما اتدا کاغذن سنبال کا خد بابا کور کی چه ستا غنت خیست جنیوی نمونگا غلطا بخپلزو تو ویا جستا غا پلار چرتا دے شکر روبا سے تاسو چیز ما پلار کور کی نشتا خیر دے تو خویک نا لکا سنگا چستا پلار دا کلم پا جبا باندی خلق بر بندائی داس با مونگا نن تا بربندو تا نن بدا خیستا گل ضرور شکو بخاص بن کے ستاسو سا خیال دی چی خد سرک پا سر سر پتا او پلا سنو کی بنگڑی چولی شی دا ستاسو غلط فهمی دا که خز غواری نو پل حفاظت پا پل کولی شی شوتکانو دا سخار نا فرسان دے چی تاسو زمان پا لاغی کی بدباشی کوئی او بیا زمانا زمانا غٹ بدباش بل سوک دے بادرہ نا دا دا قانون مجرمان دیو دی تب سزا قانون ور گئی کستا قانون دا سی مجرمان دا سزا ور گولا انسپیکٹر سیب نن بمونگ دا بد اور ازنے کتا اور نبا دی شیطانانو دا دی غریبانانو عزتون تلا سا چولے میں نا شیر بادرہ دا خبر مکوا دا تاثر اللوس کوم تو ما دا راج دا شیطان ختم نکلو نو قسم پخده چه دیور دی تب اور ور تکم اور منم دی اسپیکٹر سیر زتا تا سلام کوم خود دی گن نم خلاص که یار آه
د ساکی لاس کې شراب دی د خندا دی کد غم دی یا سرو شونډو مدهوشو کې خیالونه د کرم دی میرغضبا اے میرغضبا میرغضبا خیر خدای عمر خانه بیا دې ساکسی لے وړې دی مونږ تبا شو مونږ برباد شو دشمن په مونږ ډېر خټ گزارو کو عمر خانه سر شپ شپ کې صفا خبره کوا انسپکټر دلاور ډېر سخت سړی دی نه رشوت منی او نه شپارس منی دا انسپکټر دلاور نه څه شی دی شیر بادر زمونږ کسان زخمیان کړل او انسپکټر دلاور تانه ته بوتلل هیڅ نه منی عمر خانه نو څو شو طاقت خو به منی زمان نوم میرغضب دی او کله چې میرغضب په غضب کې راشي نو بیا خپل پردي نه پیژني سړي نه پورې را پورې وځي بړې ستاسو خیال دی تاسو ټول د چا ملګری دی انسپکټر صاحبا اس ځان له سر مخو گوا خبر داوی چې دا خبره هم دلتا ختم کې مټا او خيار هغه دې خان چې دا وخت نه فېد واخلي ساډن تکاړي مولا انسپکټر جامې به دې کنده شي تاسو به ځا په خپل پته ولګ چمن د چا سړی خن شن دا ستاسو سزا نه ده سزا به زه تاسو ته سبا درکوم سبا نن شپې څخه مولت درکوم چې سبا به تاسو ما ته حل وایي چې ستاسو مشر څوک دی څوک دی چرتدی ما ته هیڅ پتا نشتا چې تا ته پتا نشتا نو هغه ته به پتا ولګي چې ستاسو دروانې مشاهده ویني نو بیا به په خپله محبس راځي چې هغه ته م پتا ولګي چې میرغضب څوک دی څوک دی میرغضب الله تعالى تمر غضب من غضبه
غضب تا غضب نا مرغا هم پا اسمان کے اوتارے اوتارے چخے وئی نو بیا تا سنگا زما پاوج راکے دا چخو والو جولتو کو ہاں نو تد دمی نرزوانے زمون پا دے رکے دے زمون کسان زخمیان کرو دا سکا پا چلو چی زمانو میر غضب دے اور میر غضب چی کلا پا غضب کے راشی نو بیا خپل پردی نا پی جنی سڑی نا پوری را پوری اوزی گوری ستا ویلی سے شیر بادر روڑ دے کدا دا شیر بادر روڑ دے نو بیا جواندے پریدم چی شیر بادر تا پتو لگی چی میر غضب سوک دے سوک او سر ساتھ کاکا جی او سر ساتھا نواب خانہ بچے دا چھا دا ولی سوکو تھا استاد اتنانا پس میرا غضب پون بازے ڈیر لوئے کام ہے تیر کو شیر بازرہ بچے تو فکر بکھو کاکا جی زباس پا دشمنانوں والے تاسے قیامت راو لما چی تولا دنیا میں یاد ساتھی Thank you.
شوي يا جد. فرت يا مولا والعلماء. زخ واتر بارا تياري ما خد اخبال رور نيري ما دير لي بدماش دي واب مونا بلا سو قد بدماش دي بلارا باندې کوتا کوتا کې ونر کما چې دی پټ کړی یو لاله مرا دا ځای سره خبرې کولې لاله ما خپل مرګري شو کپتي سره خبرې کولې لګی نه دا مخدور پټ کړی دی دا سا خپل کور دی پردې کور نه دی زه بی پیغله جینې یم زه کچا ګوټې یم زه تا نه پردا نه شم ماتولې دې خوښه کړې ده ګوې وایې تاسو ما مانو ما تا بټینګ نه کی زه د روپې باندې پټیل کی ما تا وما دا خبر ها شو پړا څه شو هغه خزونه کته لیشتي نه کا دا ما په خو بار څو پور کو غلی شې شو په وای زه سب پاتو ته مو وای اورا جو تا شه ما جبینه و پات پات مې جعفر خان ستا د دوستانه مونږ ته سپه ده ملاو شو لګ په مزه خبره کوا د دیوالو نوم غو غو نه کار براله وګوره ولې نه غر کې غر خو مونږ شو جعفر خان ورشه د میر غضب نه تپوسو کا شیر بادر ولا رورو مونشتو او اخیم زخمی کو او اس شیر بادر زمون مرگ پسی گرزی زمون پا مرگ پسی گرزی دو والا اکثر پا خپلا دا مرگ میلما کی گی ورشا او میر غضب تا ہوا یا چه ڈی اس پی جعفر خان تنخوا دا سرکار خوری او کم ستا منی ما پا شیر بادر پسی انسپیکٹر دلاور لگلے دے اس پہ بند پبند تڑلے دل تراوت السلام علیکم خان بھلے شہر خان بچیا شیر بادر چٹا دے آگا خونشتہ جی انسپیکٹر صاحب انسپیکٹر صاحب کیے نا سچے صوب آرام کا آرام آرام نزان سے رکھئے دا زارہ تو شیر بادر چٹا دے شیر بادر سے اس حدب بدماش ہونے دے نن څه د چرګو غل دی چې تاسو به ووینو تاسو نه پټیږي شیر بادر خو انځرې دی انځرې و انځرې پټیږي نه په ځنګل کې ښکاره ګرځي مشره تا تانې ته بوزم بیا ګورم چې هغه زمرې تا مان خلاص کی مخکې شه مخکې شه چل شه مبارک شه میر غضبا مبارک شه په شیر بادر پسې پولیس لګېدلې دی اوس داغه بچ کېدل ډېره ګرانه ده ہاں شمشیر خان ہم پولیس تانے تا بوتلو او اس داغا پا زمکہ باندے قبضہ کول دیر آسان شو عمر خانا لگ انتظارو کا چی زما زخمون خشی نو بیا گورا چی زدہ دشمن پا زخمونو سنگ مالگا دلوم سنگ مالگا دلوم زبا خپل پلار بانے دیر فخر کو چاغدا شیر بادر دا پار اخبل ځان قانون تاواله کو خودم راو انسپکټر صاحب چستا قانون روم کون دے گلی پدی خار کے با روش د شیطان نوے گل رشا ایر اچھانا کی مخوا گلی دی بودا بلا شاہ بطار دے رکم دے یوازی مدن نکوا انسپکٹر صاحب ما مستر دن نکا خود صرف تم را راتا ہوایا چی دا دا کم دے قانون دے چی گناہگار دے باہر گردی او بے گناہ دے ستا حوالات کے بندی تا صرف تا قانون کتاب ویلے دے کم چی انگریز چھوڑ کرے دے خدا خدا ہے آغلو ایک کتاب دینے لے ویلے جا کسی دا ٹول کائنات رختوں قانون دے افسوس خدا دے چی تازا آغا سپینو ڈکو خاطر مونکو چی کم سپینو ڈکو تبا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با پاسے دو بس کمشنر بس کا ٹھیک دا
نن دے ستا پا زمانت پریدم او شیر بادر تو ہے چی خپل زان دے قانون پاوالا کی بوشے بلائے کے لئے شمشیر خان د کلی ځمکه اخیستل زما د ژوند مقصد دی او ضدمن دی دم په کلاو غوږونه واوره خو د نن نه پس ستا د شمشیر خان د خاندان نوم په خولو اخیستو نو زه به ستا دا جبه پرېږدم نه بچی نه زما د دشمن د لور سره ستا واده نه شي کېدی ولې چې عمر خان زما زور دشمن دی بابا زه خو دا غواړم چې زما د لیلا واده په وجه زمونږ دشمني دې په دوستۍ کې بدله شي بچې نیا ته د دغه چرمه خیه څومره چې ستا عمر دی که نه دومره زما تجربه ده عمر خان مار دی مار
او مار لچ سمروم پے ور کے تے بتا لے تک ضرور در کئی گینٹوں کے دن دن شہر بہادر مر یا جندے پکار دے بس سر ماں تو شیر بہادر سرا سرا نمیر غضب اور داغد مرگرم وارن گرفتاری پکا دا سر دا شیر بہادر دا گرفتاری نزیات دا آغاز ظالمان و گرفتاری ضروری دا کیا چی پدی پاک از مکہ کی راج دا شیطان جو کرے سروس کروٹو لپوکی مور کا انسپیکٹرہ گنی او بس وزی زلار شا او شیر بادر فارم گرفتار کا گنی نوکری بدی بخطرہ کیشی یا پر
پروردگارا پجولے کی خیر واچی تو زما پا حل رحم کی خدایا زما زو پخپل مقصد کی کامیاب کی کامیاب کی آمین تیرے دلاور مور نہیں ہاں تیرے دلاور مور ہم نبیہ دو میں پریشان ہو لی اشتہاری ملزم شیروانا کپا سری رشتہ گنٹوں کے گرفتار نشو تو سما دزوی سما دزوی نو کنی بلا رشی خوستو تو آئی جیزو سو کما خپکے گا مت رونے زو ماغا بدنصیب شیر باتر ایمان بچا پسی چی قانون لکھے تلے دے روڑے تجی ماں چر تا بوتل غوارے دا اخلا ٹوپت زتا سرا تلوتا بلکل چی آر ایمان رازا ماں سرا رازا تا جو دل تا سنگر آوستو دا خوڑیر خطرناک مجرم دے تا دا کامن دا مجرم تزرن ندیر خلی بچی تنیو آتیش پی شاگر تا مور پا فریاد پاندی دڑی وڑی شو خود مور حکمی او نگر زو دا پوئی مشم موری شیر بادر سر زمون سی رشتہ دا تا شیر بادر نبی جنگی سو یا موری دا ساد بڑکوار دو شیر بادر دے بادرا دلاورا دلاورا شیر بادرا شیر بادرا دلاورا شیر بادرا تب اچھی کل ہم زمان مخی ترالی نو ما تا بدا سے خکاری دی چی تو زمان خپلی او ما بچون گلت رونی دی نو ما تا بدا سے خکارا کی دا چی تو زمان خپلی خو ما تا دا پتا نوا چیتے زمان دا مشموالی دوستے خمون دا وقت سپوری دا سیوالو چیتانا مجرم جوڑ کو او زمان کانون تقدیر من دا جون پا دا سلارا کی میلاو کرو چی دشمنانو آنا چلور طرف از انیونو سرزی دی اخ پر راز پا گیا دوالے ریشو اس تو ہوا آیا چیتے چو کما دا شیر بادرا تا چی زمان دا پارا سوکل خود اوکل اس چی زبا تا دا پارا سکوم اگا بطول دنیا بوری بلا آرہا بلا آرہا تارسو زبا دا کور پا دول شل تا قدم می خودو جرد سنگو کو داسو دا پتا نشتا چی دا تا یو کنی تی پختن کور دی خدا مونگ دا میر غزب کسانیو تا تا جولی دا پتا نشتا میر غزب چی پا غزب کی راشی نبیا دا سلینا بوری را پوری اوزی دا تا ویم رکش دلدانا رکش لار بشو لار بلار شو دا بلدان سر بودو او دا بودا پلار بده دا بودا پلار بده راتا پردو هدو گوری پردو هدو زب بودا ضروریم خوب بغیرت علیم تر سوچ زمان پا بدن که دمیلی یو ساسیم شتا نستاس زمان نورتا پا بدو سرگو نجل کرده Come on.
کې یلا کا دچا مين غدد کسان هغه یې ما نو تختونه او دا دې څه رسپتال تاسو چم او دې کوم چې ما سره یو نور زکا چې ته شیر بدر په دا دا وایته شیطان خپوي زما دې قسم وستا په دې پاک وینا باندې چې زما شیطانان ژوندې نه پېدم میر غزبا Thank you.
سبحان الله څومره چې ته ښایسته یې داسې دې آواز هم ښکلی دی خدای راستي چې ستا فریاد په سړي سم ویښتو ودرېږي د دې په بدل کې به زه تا ته یو انعام درکوم خو هغه دا چې ته به نن شپه زما د سور پالنګ ناوې جوړېږي ناوې دا فیصله خو به د شپې کېږي ځکه چې زه د تورو تیرو باشه چې نیمه شپه شي خلک دم شي میر غضب بم شي بیا چکونه لګوي نه هلکانو دینه زما ناوې جوړه کړي رحم تم اور کی جنائے زکات زمون په کتاب کی رحم نو رشتا تاسو ته مينت کوم تاسو هم مور خورشتا او خلشا زمون د مور خور نو و ان خلې مون خو د کر خو آرام نه انو ته خو دې د کار نو یری کې ظالمانو و ظالمه ظالمه خو ته په خپل زکات تا زمونږ د لالانه لیونې جوړ کړې او کار به په تا راغورځېږي نن شپه به ته زمونږ د لالا ناوې جوړېږي ناوې میرغضبا سرته پټ شوې بېغیرته بار سره اوځه د قانون لاسونه ډېر اوږده دي ترکه به پورې وتښتې سوزی بابا چې اور پی بلیږي او بیا ستاسو د مینې امیلونه خو زما په غاړه کې پراته دي خو څه وکړم د پیښې نه تیښته نه کیږي بابا نه کیږي ته فکر مه کوه لالا انشاءالله خدای به خیر کړي وار مه خطا کوه بچی زه به خپل ټول ضرورت په تا باندې دوړه کړم خپل ځان به خرڅ کړم خو تا به زړه خلاصوم ملاقات به ختم شو بچی خدای دې زما مرم استاد زما په مرګ پورې ځوانه شه داسې مه وایه بابا داسې مه وایه چې شپې ترمن نه وي نو د هغه بلا نه مه یېرېږه سبا سبا زما تاریخ دی بس دوا کوه دوا کوه الله ځې ورځې د خدای په امان الله د خدای په امان دا عدالت ملزم شیر بہادر ول گل بہادر تا زیر دفعہ 302 تعزیرات پاکستان پر رنا کے دا 500 حکم ورکئی شیر بہادر
بادره بچه بابا چند بادره بابا لالا تخبه که گما من با های کور که پیل کن بچه سچی زمان پا قسمت که لکلی وی هم آقا با کیه گی نخده پاماس نخده پاماس یا اللہ جاڑا ماں بچه سادا چلے دلاور خانہ شیر بازار لاندرا کشکا آنے کا شیر بازار لاندرا کشکے ات کڑائی چکلاو کا دس رہے دلاور خانہ راتی آمد کڑائی چکلاو کا کلاو کے کلے داری چوکل دلاورا اختر نوکری که پا خطری که واچوالا ده نوکره ایس پروانو کوما خدا نشم کتیش یو بیگونه ده پانسایی پا تختو خیگی تتلیشی ده نشی خبر خبردار که یوم زخفل ده نو خوزی ده یه نوارم یا ساتای د قانون باغیان چې چرتم په نظر درشي هغوی په ګوره باندې ولاړ تا هغه سرکاري سړی وي او که غیر سرکاري سړی وي زه د هیچا بدماشي نه منم زه لاشه دلاور او شیربادر او شاتا جرزی چې شوټ کړی ترجمة
ساشته دے چرتن ہے ساشته دے پچا کے تمامی آرانی دی طرف رضا پا دنیا کے لا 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 نمی نشته دے چرتن ہے ساشته دے پچا کے تمامی آرانی دی طرف رضا پا دنیا کے بیا کوایا تو اوڑو تو بیا کم ناسی تن را پریوتا حکومت زمان دا دری واری شوٹیڈر ورکو حکومت تا دا پتا نیشتا ترسو پوری چمان دا خپلو دشمنان نا بدل نی آغسته نو حکومت زمان یو اختوم نیشی آزارا ولی شاتاج تا دا سی کارو که آج کور تلالا شا او دمین دا خبری با بیا من نکو اس من پوشا او دشمنان پوشا نشیر بادر نا لورا خود پلارانو ده سر پٹکی وی او ده کم سر نچی پٹکی اوڑ دیگی آغا سر ده تن نجدا کول بکار دی پختنو کے بدل خز نزوانا نخی و اغاو مون نخلو ندلاورا سر خز ضروری نی خوز ما پسی نکی ده فولاد ازرو دی او زبا ده خپل پلار بدل پل آخلم شاتاج دا چلا تا ما دا قسم کردی دی تر سو پوری پا دی ملکی یوم ظالم جندی زبا دخ پل لاس نو ٹوپک تی چرمو نا گردوم تی چرم نا دلاور او دا شیر بادر او دا غدا محبوبی دا گوله بشتلو حکم ور کرده دا اغوی مرشو نو تا تبا حکومت دیری نام در کئی او میر غضب خان بهم تا تا دیر صدر کئی خیال کوا چرتا دا نظرمی نکی زمان غوارو نظر نلگی جعفر خانا نظرم ستا پشان دا گوٹ شیطان لگی دزا گوٹ شیطانیم نو تم دا شکو شیطانی دلاورا تا جعفرا آخر میر جعفرو خطی گنا نیو سو تکو دی پارا دی اخپل ایمان خرز کو اخپل فرس را دی غداریو کا غدارا شیر بادرا شیر بادر اتا شیر بادر نا دا شیطانانو مرگ وایا مرگ زما توبه دا و توبو میری توبای ما ماف کا خبر اور امیر غضبا انسپکٹر زمون دا سر دشمن جوړ شوی راځه چې دا ملک پریدو
لا عمر خانا میر غضب تمہرا بوستے رہنے دے چی دشمن نہ پاڑے لا کپری دے دشمن نہ جوڑتا ہیر شو چی زمانم میر غضب دے اور میر غضب چی کلا پا غضب کی راشی نو بیاخ پل پردی نہ پی جنی سڑی نا پورے را پوری اوزی پورے را پورے دا زما دوست عمر خان دے اوتے تا فزبکا پلازا جوڑا گواری شمشیرا دخبل اس مکے قیمت وایا غلی شئی در تلیم جے جو لیتا ہوں گوری غلی شئی اس حکم دخبل پلار نکا دوکی رکھر سوی و تاس تا چاویلی دی چه شمشیر خاک پر اسمک خرسوی تو اسمک خرسے او کو نخرسے تا پر اسمک با پلازا سرور جوڑی گی نا تو سو پوری چه زما پو بدن کے ساوی اغیر پوری زما پو اسمک وانده تاسو پلازا نشوی جوڑا اولے برخانا اول بدا پلازا خوردو نو بیا با آغا پلازا ادری گی گوری ستا عمر خان لوردا نن بدا ما تا گڑے گی دتا سسند خبر کی انکل دتا سو خدما دا پیار دوست یہ دوست ہو چلے بہو اوز دے خودے او بخی سو شلما پا پلار باندے سو شو تا پلار مرشو دا پلاک پٹس کے زما دونی از بین رونا مردی سی پاس دل تا حالی راوستی ہم دا زکا چی تل لائے آو زستا مجنونو شروع کا بی غیرتا شروع کا زخو زخو ستا دل لر پسی یما غلشا زمان ام میر غضب دے اور میر غضب چی کلا پا غضب پی راشی نو بیاخ پل فردی نف بجنی میر غضبا کم زرے چی خپل پردی نپی جنی خپل مور خور اولور نپی جنی اگا دو مسلمان ندے مسلمان وب وکفا چی دا چا پلار مرشی نو بیائی کبر دا ڈیوے بلائی دعا گانے اور تک گئی چی خودے دو بخی پدے اکلا ما تا خود تم مسلمان نخکارے تم مسلمان نخکارے شکر شکر در پدے چھے مسلمانم پا
مقاومت کی دل دی آخر زمان یو میں خدا دے یو رسول دے یو قرآن دے تصدیق دزر مروڑے پی ایمان دے سرکد تلی زما کلم شی گرم چه بد کفر مخ کی خم شی د مومن مجاهد مرد شهادت وی او قربانی گی په اسلام دای صفت وی سر کا پردا سوچنا کیسےلا تمام دود تاریخ میں سبق واخلا اور امتحان د مومنان دزڑ ماخلا پرانو سرگو دادی سب در کچ پخ پلا دسن دی آغای او گئی چلائی بے بادت او آغای او گئی چلائی دار صفت پے شک کافر دے چلے اللہ نے سوک شریف پیدا کبھی کافر دمرا غرور مکڑا مانے دے کفر بدی دے وڑشی مردے خوش تخلا سے تنشتا خوشحال پدیم دیم سر بزما چنے سفائیڑ ساجت وی کل کامیابی قدم نخ کلوی you
دادی چھوکریا دیر آورا دیر آورا دیر آورا دادی چھوکریا دیر آوازی پریخو دبا زمرم انا زنمرم اشیر بادرا او تو ورزا چی دا شیطانان دن بچ پاتی نیشی سا سا دیر آورا میرکش آبا شیر بادرا چرا خواستی؟